د مینه ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر ده د سات خبر ټول کې ته مو زمينه افغان هر کله کوم د طالبانو اعلامیه ته د پاکستان خبرګون د ترهګری د مخنیوي لپاره له هرې وسیلې کار اخلو د پاکستان د دفاع وزیر خواجه محمد آصف وایي دوی ژمن دي چې د طالبانو دریسته له پام پرته د خپلې خاورې پر وړاندې د ترهګری د مخنیوي لپاره له هرې وسیلې کار واخلي خواجه آصف د طالبانو د حکومت د ویان ذبیح الله مجاهد هغو څرګندونو ته غبرګون ښودلی چې ویلي و دوی د دوهې تړون له امریکا متحده ایالتونو سره کړی او له افغانستانه د پاکستان خاورې ته هیڅ ډول ګواښ نشته د پاکستان د دفاع وزیر د ذبیح الله مجاهد همدا څرګندونې په خپله ټویټر پاڼه خپرې کړې او ورسره یې لیکلي د افغانستان دریسته له پاملرنې پرته به پاکستان د خپلې خاورې په وړاندې د ترهګرۍ د مخنیوي لپاره له هرې سرچینې کار واخلي خواجه آصف زیاته کړې د دوی به دا کار دې ته له پام پرته وکړي چې کابل غواړي په خپله خاوره کې وسلوال وزپي او کنه یاد دی چې تیره ورځ هم د ایسای یو عملیاتي قطعې ننګرهار کې د ټي ټي پي پر مشر نورولي باندې حمله کړې ده چې نوموړي ته پکې زیان دی رسېدلی یونما وایي شاوخوا 15,000 کسان د طالبانو په زندانونو کې بندیان دي د ملګرو ملتونو د مرستندوی پلاوي دفتر یونما په افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه په خپل یو تازه راپور کې چې تیرو دوو میاشتو مسایلو ته پکې ځای ورکړل شوی و ویلي چې اوس مهال د طالبانو په زندانونو کې 15,000 کسان بندیان دي یونما د دوشنبې په ورځ د جولای په 18مه د چنګاښ په 26مه په راپور کې ویلي د جون د میاشتې تر پایه پورې د هیواد په ټولو زندانونو کې د بندیانو شمیر کابو 15,000 تنو ته رسېدلی چې په منځني ډول د 2022 کال تر نیمایي پورې چې د اوسنیو چارواکو د زندانونو ادارې هوډ درلود یې وی ساتی او لز زورتانو څخه زیات شوی دی د یونما د دغه راپور پر اساس په دې بندیانو کې هغه شمیر ښځې او نجونې هم شامل دي چې د خپلې سزا موده یې پوره کړې او یا تشخیص شوی دي چې باید خوشې شي خو د سپارلو لپاره د محرم د نشتوالي له امله اوس هم به بند کې دي یونما همداراز ویلي چې طالبان د پخواني حکومت ځواکونه پرته له کوم جرم زندان شکنجه او وژنې خو طالبانو بیا د یونما یاد راپور رد کړی دی د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزی په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د سربنشي له استازي روزا او تنبای و سره په لیدنه کې د افغانستان د روان وضعیت په اړه خبرې کړې دي د حامد کرزی له دفتره په خبرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د هیواد پخوانی ولسمشر په دې لیدنه کې همداراز هیله څرګنده کړې چې نړیواله ټولنه په افغانستان کې د هلکانو او نجونو زده کړو ته د زمینی برابرولو لپاره خپلې هڅې زیاتې کړې 25 ټانکره بې کیفیته تیل له فرا ولایته بیرته ایران ته ګرځول شوی د سټنډرډ ملي ادارې ایران هیواد ته د 25 ټانکره بې کیفیته تیلو د بیرته مسترد کولو خبر ورکړی دی یادې ادارې د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې پرون یې د فرا په اتاب یا میل بندر کې 25 ټانکره بې کیفیته تیل چې د دې ادارې له سټنډرډونو سره یې مطابقت نه درلود بیرته ایران ته مسترد کړی دی خبر پاڼه زیاتوي چې په دې وروستیو کې سټنډرډ ملي ادارې په خورا جدیت د بې کیفیته تیلو د واردولو د مخنیوي لپاره عملی ګامونه پورته کړي یا د ادارې له ټولو سوداګرو څخه غوښتنه کړې چې هیواد ته با کیفیته توکي وارد کړي که نه نو له ورته قانوني چلند سره به مخ شي یا د ادارې وړمه ورځ هم لس ټانکره بې کیفیته ګاز بیرته ترکمنستان هیواد ته مسترد کړي وه عمران خان یوازې شو پاکستان کې د پرویز خټک په مشرۍ نوی سیاسي ګوند اعلان شو د پاکستان تحریک انصاف یو پخوانی مشر پرویز خټک پیښور کې د ودونو په یو شخصي تالار کې د نوي سیاسي ګوند اعلان کړی په دې تړاو جوړه شوې غونډه کې رسنیو ته د ورتګ اجازه نه وه ورکړل شوې سرچینې وایي د نوي ګوند لپاره د پاکستان تحریک انصاف پارلماني ګوند نوم غوره شوی دی ویل کېږي پرویز خټک د اسمبلی د څه باندې 50 پخوانی غړو ملاتړ له ځان سره لري له تالاره بهر په ساده جامو کې ولاړ کسانو خبریالانو ته د عکسونو اخیستو اجازه نه ده ورکړې او ویلي دي چې د غونډې جزئیات او ویډیوګانې به وروسته له ټولو رسنیو سره شریکې کړل شي سیمه کې یو خبریال ویلي هغو خبریالانو چې د عکسونو اخیستو هڅه کړې موبایلونه یې ترې اخیستي او یا یې عکسونه ترې پاک کړي دي پر واټساپ ځینې خبرو شوو عکسونو کې ښکاري چې پرویز خټک د پی ټی آی پارلمان ګوند په نامه د سیاسي ګوند اعلان کړی په دې خبرو شوو تصویرونو کې د خیبر پختونخوا پخوانی اعلی وزیر محمود خان شوکت علی خان اشتیاق او اورمړ او ځینې نور کسان تر سترګو کېږي
ترکی یو سلواته دیرس ناقانون افغان کډوال بیرته افغانستان ته رالیږلی. د ترکی حکومت شاوخوا یو سلواته دیرس ناقانون افغان کډوال بیرته افغانستان ته راستولی دي. د راپورونو له مخې دغه کډوال پرون د اغدر له هوایي ډګره د یوې چارټر الوتنې له لارې افغانستان ته لیږدول شوي. دا په داسې حال کې ده چې دې وروستیو کې د افغانستان له ګاونډیو هیوادونو ایران، پاکستان او ترکیې څخه د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ چټکه شوې، چې څه موده وړاندې هم یو سلو شپږ دېرش افغان کډوال له ترکیې شړل شوي وه. بلخوا د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان په دې وروستیو کې د ناقانونه کډوالو په اړه د خپل هیواد د کډوالۍ په پالیسۍ کې د بدلون اعلان کړی. ویلي دي چې په نږدې راتلونکي کې به په دې برخه کې د پام وړ بدلونونه راشي. د افغانستان کرکټ بورډ وایي د چټکو توپ اچونکو د موندلو په لټه کې وروسته له هغې چې د افغانستان ملي لوبډلې د بنګله دېش پر وړاندې په دوو شلاوریزو سیالیو کې ماتې وخوړه، کرکټ بورډ ادارې یو ځل بیا د چټکو توپ اچونکو د موندلو د هڅو خبر ورکړی. یادې ادارې د دوشنبې په ورځ د جولای په 18 نیټه په یوه خبر پاڼه کې لیکلي چې تر کندهار وروسته یې په کابل کې هم د چټکو توپ اچونکو د موندلو په موخه ازموینه بشپړه کړې ده. د یادې ادارې په خبره غواړي هغه توپ اچونکي پیدا کړي چې په منځني ډول په یو ساعت کې تر 135 کیلومتره یا تر دې چټک توپ اچونه کولی شي. د کرکټ بورډ د ظرفیت لوړونې د څانګې مشر عبدالولي امین ویلي دي چې په دې ازموینه کې د لالباس په نوم یو لوبغاړی تر 140 چټکوالي پورې توپ اچونه کړې ده، خو خلک وایي کرکټ بورډ غواړي خلک وغولوي. که دوی د تیز بالرانو په لټه کې وي نو دا شته تیز بالرانو ته دې موقع ورکړي. د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د ملي تدارکاتو کمیسیون نوبتي غونډه کې پر 13 پروژو بحث وشو چې له دې منځه د 14 هغو تړونونه یې منظور شوي دي. د ارګ په ټویټر پاڼه لیکل شوي چې منظور شوي پروژې د ملي دفاع وزارت، مالیه وزارت، د اوبو او انرژي وزارت، لوړو زده کړو وزارت، د افغانستان بانک، د افغانستان برېښنا شرکت، کابل ښاروالۍ او د افغانستان د ګاز و نفتو دولتي شرکت اړوند دي او ټولیز ارزښت یې شاوخوا 1 میلیارد افغانیو ته رسیږي. درنو کتونکو د دې سات خبري ټولګه تر همدې ځای او تر بیا بلې ټولګې چې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تر هغې مو پولیس سپیسلی راپ سپارم. ښې چارې ولرئ. د خدای په امان.